چترال تاریخی خار تحصیلی دروش کے دا جمعیت علم اسلام اور پاکستان مسلم لیگ نون پسلگون غڑو دا خپل طاقت سرگندونه وکړه. دا دوالو جماعتونو غڑو یو غونډه هم وشوا چې د صدارت ضلعي امیر مولانا عبدالرحمن کولو. غونډې ته د خپلو خیالاتو سرګندونه کې د دواړو ګوندونو مشرانو ووي چې دوی په شریکه د تحصیل دروش د چیرمین د څوکۍ دپاره شهزاده شوکت الملک ادرولی دی او باید چې خلق حضرت ته خدمت مقور کړي. غونډې ته د جمعیت علم اسلام سینئر نائب صدر قاری جمال عبدالناصر، د پاکستان مسلم لیگ نون عبدالولی خان ایڈوکیٹ، شہزادہ شوکت الملک، نور احمد خان چربیلو، نوید الرحمان چختائی او مولانا عبدالرحمن د خپل خیالاتو سرګندونه وکړه. د دواړو جماعتونو مشران په دې اتفاق ډیر خوشحاله دي. تو انشاءاللہ ہم کوشش کریں گے کہ پہلے سے بہتر انداز میں لوگوں کی خدمت کریں گے انشاءاللہ. میں بہت زیادہ پر امید ہوں، انشاءاللہ ہمارے اس اتحاد سے ہماری کامیابی یقینی ہے، انشاءاللہ یہ چار سیٹیں ہم نکالیں گے. اس میں یہ ہے کہ یہ جو ہم نے اتحاد کیا ہے، یا ہمارا امیر صاحب یا ضلعی کابینہ نے یا ہمارے صوبے نے جو اتحاد کیا ہے اس نے اجازت ہمیں دی ہے. یہ اتحاد مرکزی لیول تک مولانا فضل الرحمان صاحب کے بیانیے اور نواز شریف کے بیانیے کے مطابق اتحاد ہوا ہے. پدی محل دیپ موجودہ حکومت ٹکون ہو مکڑل چھ دوی دا گرانیٹ ٹول ریکارڈونو مات کرل. آخر کی ضلعی امیر مولانا عبدالرحمن دا دواڑو گندنو شریک دی انتخابی دفتر پرانستہ ہو مکڑا دی گونڈا کی گنش میرے خلقو گڑنو کلو. غلامت فاروقی، آزاد ٹی وی، چترال.